پخیر راغلی زیم لانجمار یار په دنیا کې خدا سے ډیر دو نمبر خلق دي د کوم سره چې زما بالکل نه لګي خو بیا په دغه دو نمبر خلکو کې دوه داسې قسم خلق دي د کوم نه چې زما داسې پوخ نفرت دی لکه د مار چې د نولی نه نفرت یو د نولی د مار نه اوس دیزه کې به تاسو دا سوچ کوي چې داسې کم دوه قسم خلق دي چې لانجماری وینو ته تګې ناس دی نو په اول نمبر باندې راځي اټنشن سیکرز یعنی هغه خلق کم چې د خلکو خیال خپل طرف ته کولو د پاره دروغ مکاری اداکاری او د فحاشي په شان دي کارونه په یو ځل او په دویم نمبر باندې بیا راځي هغه جاهل خلک کوم چې د هغه اټنشن سیکرز په دروغو د هغوی په مکارۍ د هغوی په اداکارۍ او د هغوی په فحاشۍ هغوی له اټنشن ورکوي یعنی د هغه ټګانو د مکر په جړه هغوی له اوښکې پاکوي اوس دیزه کې به زما د وینا نه مخکې تاسو ته د دې خبرې اندازه لګېدلی وي چې زه د دې شرمېدلي ببو په باره کې لګیا یم خو څه کسان به اوس هم په دې سوچ کې وي چې بیا دې شرمېدلي ببو داسې څه کارنامه کړې ده چې لانجمار ورله د بې عزتۍ ایوارډ ورکولو دپاره یو ځل بیا میدان ته راووت څنګه چې تاسو ته پته ده چې مخکې به کله هم روژه رانږدې شوه نو خلک به ډېر خوشحاله وو څوک به روجو ته خوشحاله وو څوک به تراوو ته خوشحاله وو د چا به دا شوق وو چې موږ به پیشمني او روژه ماتي کې خوراکونه کوو څوک به عبادتونو ته خوشحاله وو بیا تاسو ته به دا هم پته وي چې پاکستان یو داسې ملک دی په کوم کې چې څه غونډګان د هر څه نه خپل کاروبار جوړوي که د خدای عذاب وي نو هم به پې دوی خپله دنده چلی او که د خدای رحمت وي نو بیا به پې هم دوی خپله دنده چلی دغه د دندې روایت برقرار ساتلو مطابق پاکستانی میډیا په روژه کې د رمضان ترانسمیشن په نوم دا سه بے حیائی شروع کړه په کومه بے حیائی کې چې هغه ډمې په پېشمنی او روژه ماتی کې خلکو ته دین خي کومې ډمې چې پورا کال په ټي وي چینل او ډرامو فلمونو کې د خپل جسم نمایش کوي یعنی صرف او صرف د خپل ټي وي چینل ریټینګ زیاتولو د پاره دغه خلک د دین فکر پری دي او د دین په نوم دغه د نوم مسلمان ډمې مونږ ته په ټي وي چینل کې نه یو چې د دیو نه دین زده کوي که په سړو دماغ مونږ د 15 منټو د پاره په خپل ګریوانونو کې سرونه ښکته کو او خپله تسلی سره په دې رمضان ترانسمیشن او د دیو په دې بے حیائی باندې خپل دماغ جنگو نو په دې خبره کې به هیڅ شک پاتې نشي چې په روژه کې د شیطان تړل کېدو نه مخکې شیطان دیو ته خپل ډیوټي حواله کی چې اے زما ناجایز اولاد روژه کې خو به زه تړل کېږم خو زما ډیوټي به تاسو سنبالوي او دمو ته به د یوې میاشتې د پاره عارضي تور باندې په سرونو لپټې واچوي او په ټي وي چینلز به کېنوي چې خلکو ته د دین په نوم بے حیايي خي زه حیران دي خبرې ته يم چې مونږ نه جوړ شو نو مونږ ډاکټر لزو چې مونږ ته د سبزی ضرورت وي نو مونږ د سبزی دکان ته ځو چې مونږ ویخته کټکونو د نایي خواله ځو او چې نسوار اخلو نو د سواری خواله زو خو چې کله د دینز د کول وخت راشي نو بیا په ټي وي چینل ډمان کینه او د ډمانو نه دینز د کو اخر دا کم طرف ته مونږ روان یو ولې دا ملایان کم دي چې د رمضان ترانسمیشن په نوم ډمانه مونږ ته دین خي او بیا دا شرمېدلې ببو د روجې شروع کې دونه یو سور از مخ کې دی اکسترا ټیلنټډ شرمېدلې ببو د خلکو خیال خپل طرف ته کول او د پاره د خپل ټوئیټر اکاونټ نه دا پوسټ کو چې ماته د یو چینل نه د رمضان ترانسمیشن افر راغلې دي او زه غواړم چې زه هغه افر قبول کوم او پروژه کې تاسو ته صحیح دین وخم اوس لکه مونږ او زمونږ دا دین دی وخت پاتې شو چې د دې په شانتي خزه به مونږ ته دین خي هغه خزه به اوس مونږ ته دین خي کمه خزه چې د دوبۍ د شیخانو سره وخت تیر کړی دی د افریقي د باډي بلډرانو سره وخت تیر کړی دی په ټیک ټاک کې د خپل جسم هر پرزه لټ پلټ د نمایش په تور خلکو ته خودلې ده خپل پلاری د دنیا په مخ کې په سوشل میډیا جوړولې ده رسوا کړی دی د دې هر سره بعد اوس دا اکسترا ټیلنټډ شرمېدلې دا سوچ کوي چې په روزه کې بزه د ځان نه موسمي مسلمانه جوړ کم او خلکو ته به دین خیم واه اوپ لگوی ورزلا سنا که پرشتیا دی له چرته د ټي وي چینل نه د رمضان ترانسمیشن افر راغلی نو لعنت دي شي په هغه ټي وي چینل دي شي چې دا دومره ملایان او مفتیان پرې خودل او د دې په شانتي او بدکرداري جنې له دا افر ورکاو چې دا خلکو ته دین خي او کنا دي د ځان نه صرف د خلکو خیال خپل طرف ته بدلولو د پاره دا شور کړي چې ماته د رمضان ترانسمیشن افر وشو نو بیا دي هغه ټول لعنتونه په دې شي کم چې ما په ټي وي چینل زویل هغه ځکه چې اوس دا خپل کړي ګناهونه او کړي شرمونه په خبره پټول غواړي او دا ډرامه بازی د وخت پوری کول غواړي چې خلک وي چې بس زه خو د سړی لور شو هغه د پښتو یو متل به تاسو اوریدلې وي چې کده سپی لکۍ سل کال هم څوک په بوتل کې کی دی هغه به بیا هم کګوي نو د دې مثال هم لکه د سپی د لکۍ دی دې د شورو نه ځان شرمول او دا به مخکې هم د قشن شرمیږي د دې نه د سمېدو او د بے حیاي پرې خودو امید ساتل دا سیدی لکه د کلی د یو مشهور غل نه چې څوک د غلا نه کول امید ساتي زما د سوچ مطابق خو کدی کې لګ غوندې هم شرم حیا او معمولی غوندې غیرت وي نو انکر به د دې نه د دې په مخ کې دا تپوس نه کوله چې ته یو دومره بدکاره جنې ته به رمضان ترانسمیشن څنګه کې اتنی بدکردار لړکی رمضان ترانسمیشن کیسے
کدی کې لغون دی شرم یا غیرت وینو دی بده د سوال نه بعد په دغه ځای کې په یو پیاله وبو کې خپل پوزه ډوبه کړی وې او ځان به په دغه ځای کې مردار کړی وې چې یو کس د دینه په لایو انټرویو کې دا تپوس کوي چې ته دومره بدکار یې ته به رمضان ترانسمیشن څنګه کې خو نه بھائی نه په خپل کردار د بل خبرې نه برداشت کولو والا خو غیرتی او حیادار کس وي او دی کې خو د غیرت او د حیا پرزه هډوشته نه بلکې غیرت او حیا خو د دیو د کور نه پوره 2.5 کیلومتر لري اوسیږي همدغه وجه نه د انکر په دغه تپوس هم دی د شرم نه ځان مردار نه کو او الټه یې ځان ښه ثابتولو د پاره څه په دې انداز د دغه سوال جواب هغه انکر له ورکو چې موږ د چا د کردار نه د چا د زندګۍ اندازه نشو لګولی چې دا به څنګه انسان وي دیکھیں ہم کسی کی کریکٹر پہ بات کر ہی نہیں سکتے ہمیں کیا پتا کس کا کریکٹر کیسے مجھے ہمیں کیا پتا کس کا کریکٹر کیسے یعنی اس دیزے کی دا ددی خبر ہی ثابت اولو ناکام کوشش کئی چی ماچی دا سعودی پشیخان و زان تو تکڑے دے دا افریقی با باڈی بلڈران و زان تو تکڑے دے پل پلار میں پا سوشل میڈیا ٹولی دنیا تا جڑاولے دے پا ٹک ٹاک میں دا خپل جسم نمائش کرے دے دا وزیر اعظم کرسی تا دا رسیدو دا پارا میں دیر و خلق و لدرے میں خپی نیولی دی دا ٹول زما کردار و دا ٹول کار کارونه ما کړی دی خو د دې هر څه نه تاسو زما د زندګۍ اندازه نشئ لګولی په اصل کې زه یو نیکا ایمانداره د ګلو لخته او د جنت هوره یم واه هو پلګوي ورته لاسونه چې ته نیکه نو بیا خو به میا خلیفه هم نیک او ایمانداره جینۍ سنی لیون خو به بیا بیخي پردهدار او حیاداره وي او دا جوني سینز دا خو به جو بیا مولای نو چې ته ځان ته نیک او حیاداره وې کمونگ لگ وقت دا پار استا دا نور شرمونه سایت تا هم کو نو صرف دا ٹک ٹاک دا شرمونه دی دا سنی لیون نا هم زیادت بد کردار ثابت اولو دا پار کافی دی او چه بیا دی دا نور شرمونه هم ور سرکو نو بیا خو سنی لیون و میا خلیفه استا دا نوسو پا زیدی یو طرف تا دی او دا دی دی گوگوشتو مور مونگ لگ دیماغو خوڑل او بل طرف تا ستا پخو پخو خبرو او کچا کچا کارون مونگ لگ کلمه خلی لراوستی یو جینه چی داغی کار پا ٹک ٹاک بغیرتی کولی دا وقار زکنو می یو هجرا پشو که دبل مینینگ خبری کولی پا شیخانو او سوڈنیانو زان باجا کولی پا ملک دا انتشار نا علاوه بل سکار داغی نی او اغا بیا پا روجه که دا زان نا موسمی مسلمان جوڑا کی و پا ناتونو ٹک ٹوکو نا جوڑا او مونگ تا دا دینز دا کولو خبری کئی نو زما پا خیال یا خو مونگ دیتلی ونیخ کارو او یا دا دی پا دیماغو که ڈاز شوه دی که دا دی حریم شا پشانتی او غلیز او بدکردار خز مونگ تا دین خودلشی نو بایی بیا خو زم وزیر اعظم جوڑه دیشم ور شالک کوتا کشا ولی اللہ خان را روان الیکشن دا پار خبر اوکا غایم دازل وزیر اعظم جوڑه گم نہ مطلب سوک با عمر اپاس یو پسر باندې با رزی تور باندې لپټا واچ یو وای بچی ز دین خیم دا دین دوم رسپک دے سچ اوس د دې پشانته په فحاشی کې د بے عزتی ایوارډ غستل والا جنکی و مونږ ته دین خی زما په مخ کې خود د دې دوم رهو موقات نشته چې ز په خپل ویډیو کې د دې په باره کې خبرې وکم خو سو کو مونږ سره د خپل دین فکر دے دی وجنه د دې پشانته بے شرم او بے حیا لهم جوابونه ورکول زمونږ په غاړه دی ز خیر دا خو صرف د دې په دغه سوچ د دې بے عزتی او شو کم سوچ چې دې کړو چې ز په روزه کې خلکو ته صحیح دین خیم خو کچر ته په غلطی کې هم دی دغه سوچ په حقیقت کې بدل کو او په ټی وی چینل موږ ته دین خو دل شو روکل نو ټولو نه اول خو به موږ دغه چینل نه بایکاټ کو او بیا به د دې د حیا نه نور هم غیا جوړو نو بس دے یار نن دا پارا ہم دا کافی ہو کہ ویڈیو سازو خو خشیوی بھی نو ویڈیو مخ کیوں شیئر کئی او دا دا سے نور ویڈیو گانو دا پارا زمونگو یوٹیوب چینل لانجامار لازمی سبسکرائب کئی را روان ویڈیو کو ملاوی گو دا غی پوری دا زان دیر خیال ساتی دا خدے پامان